کوکنار کرما چې میرا ټول خزان ته بلواد کوم کوکنار کرما چې میرا ټول خزان ته بلواد کوم والا که ملنګیا دا څه خوري ری باداوی ها وا کوکنار کرما چې میرا ټول خزان ته بلواد کوم و بوت مرغ لکه چې دا زما غږ نوري ها دا څه خاوره ده په لمنه کې اچولې او خوا دې خوا موټی موټی بادوي و کوکنار کرما چې میرا ټول ځان ته واده کوم څه خاوره ری بادوي خوا دې خوا ماما ته ودرېږه چې لږ درې کوم ځای رانه به تخمه پاتې نشي وي چې څنګه نه فصل می واخیست کوکنار کرما وي چې میرا ټول ځان ته بلواده کوم زمان استیبا پکی وش لگی ماینه بدبختا لکه چی پی دازم آغاق ناوری ها ماما در تو می ویر چه تخم شیندم تخم و بدبختا دا سنگ تخم دی چه دانای با پتی که نمالومی گی ها گل ده پا مخما خود تا تا داز تخم در کرده و چه دانای و لکه در چرگی آگی او تر آتا پکی خاوری شیندی زیادی دا ولی ها ماما دا د پیسو تخم دی نور خلک به د غنمو دربندونه اخلي او زه به درته د پیسو دربند په خاکۍ پاتوم دا مرداره مخ وکه دې ورکه شه ګل دې په مخ خوله دې د سوی او شخول وهې د وخ دا څنګه پیسې دي چې ته یې په خاکۍ بادوې ها دا خو مې ځکه درته وویل ماما چې په پټي کې مې درته کوکنار وکرل کوکنار څه شی خرکار خرکار څوک دی گل ده پا مغزه در توایم چه او تا را توایی چه باو زیادی سما خبر را توا که کم وقتا سما خبر ده ده ماما چه ده کوکنار دخو می راوله او پا پتی که در تا کوکنار کرم کوکنار زیادی تا ده را توایی او بد وقتا چه تا بیگو در اولی گردیگی او خپل جول تا سنگ سنه اچوی ما خود تا ده غنم تو خم در کرده و کم وقتا پا غنم و زن مستوه که وشلتالو ماما نخ چخ نوټونه مې درته وکړل که خدای که ولمه په کې زما دستي وشلېږي او هم به پکې ته د پیسو خاوند شي وایي چې مار له شین شو بې بد راتله خو د غار په خوله کې ورته شین شو او بدبخته ګل ده په مخ ته په لوی لاس ربرې اړوې او لړما ترې لاندې غواړې دا ولې ماما ته اوس دا خبرې پرېږده ته لږ صبر وکړه چې زه دا تخم وشیندم چې بیا ماله پې تېروم بدبخته دې خواته تا تا وای و کم بختا وای کرامه لشپانه لپاته دا خود سیختر نه نه ورشا دالمونه دا پاقاوی علا که تشکا او پا منده بازی دا غنم تو خون براوڑی آقا خو مشران دی تو وڑی دی چی شای؟ کندی تا دی وڑی دی؟ کندی تا نه ماما اشران دی تا می وڑی اشران دی تا بد بختا وای چه هر چیر تا دی وڑی دی پا منده بای راوڑی کنه پا خدای دا غنم تو خون پزای تا پام دا غ پتی که خاور لانده کوم پوش یو کنه تشکل من از زیادی در طور تشکل بد بخت شکلو ماما مکوا مکوا چی ملنگی آگه ملک مکوا Thank you.
سادر واچو بچے چلتا لو ماما ملنگی چکڑی اوچی ولو واہ وای چی کرا مایا غم نہ ہو غم دے راوڑا دے بدبخت میں ویل چی غنا مو کرا او دائرہ تا کوک نار کری لکہ چی دے ظالم نہ آغا دے پردل زوان ظالمائی زوی ہیر شو چی پتاری آگے کے مر شو اللہ توبہ میں دیوی توبہ او دائرہ تا وز پخپل پٹی کی غم کری او را شلتا لو ماما خیر دا نبی پوئے دلائے خان میر اورا را گول دے پا مخو خیاران وئی مزدور چی دے کالا تیر شو نو دے کور واگدار شی وز دا ملنگی غواری چی پا ما باندے واگداری وکی ہے بچی صدر تا وائے کزامن میں وائے والے با بس ماہ دے ملنگی محتاجی کولا والا شلتا لو ماما ریختیا دا دے اختر او چنار اوال دل ترازی سنگ دی خان میر اور آرہ گولا مانچہ رات ہے میں یادا وا آگا چنار زوئی میں در تا یادا وا آگا چھ بس ہم دا سلالو خار تا پا خار کی وارا والا دا ماغیزی شو او دا غبل اختر ہے وای چې ور پناه غر پناه هغه لاړه همالته د خارج کې پناه سو نه یې د مړي نه خبر لرم او نه یې د ژوندي نه رښتیا بچیه دا راته وایي چې ستا څنګه دې خواته پیښه سوه اکنډر کلي ته تللی وم ماما ایله څه کار مار مې و څه شی مار و ماما کښېنه کښېنه مار نه و ما لکنډر کلي ته تللی وم کار مې و کار دغه څه راته وایه زړه د راته وغورځوله رښتیا وراره ګله په دې کنډر کلي کې څه نوې زړې وې قراره قراري وه ماما او رښتیا زیری مې در باندې د نختر لور پیدا شوې وه څه شی نختر او کوم نختر هغه زموږ نختر خو به نه را یادی هماغه ستاسو نختره ستا زوم نختره السلام علیکم وعلیکم سړی مسی ملنګیا څنګه ورختا چا خو به ډبولی نه بسکول واما هغه زما خانم خو به هغه خو مې درته اوړه کړلې بې واره څه شی اوړه دې کړلې خو سبایي دې تا ډېر تلوار و راسه اوړه دې واخله ځه کنه وای خدایه لکه چې د شلتالو بابا سره بیا په غوا وختم
سړی د خدای روی وګوره، ځان نه د دې کلي کې سور مرچکی مه جوړوه. زیاتی راته لکه د مات ژرندې غوندې مه ګړه بېږه. ګل د په مخ ورشه، ټوپک مې را واخله، که نه زه خپله ورپسې ځم او را اخلم. خدایه بیا په دې سړي څه وشو؟ بیا راته کوم غم جوړ نه کړي. Thank you.